अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अब्दुल्ला वेल्डर बया तاسو ته د ویلډینګ کام د طرف نه مخاطب یم الحمدلله ملګرو دا نو د سکلیټ دی او ماشاءالله ډېر په ښه طریقې سره مونږ ساز کړی دی د دې چې کوم دا سایډ ته پیپ دی جستی پیپ دی او په خپل صادر کې راتاو دی 18 گیج بس ملګرو دا یې صفایي دی انشاءالله نورو ویډیو ته هم بخو دا اوس دې ټایم کې به صادرې لګېدلې دي سایډ ته پکې ډیزاین دی ماشاءالله ډېر وی آی پي ګیټ دی که چا ضرورت وي آرډر کولی شئ دا پکې لایزر والا صادر لګېدلی دی ډیزاین لپاره ماشاءالله ډېر وی آی پي ګیټ دی که د چا ضرورت وي نو آرډر کولی شئ انشاءالله په رعایتي ریټ به ورساږو صفائی هم انشاءالله وینئ په آخرت کې کار به هم وینئ دې ټایم کې دا موږ د ګلینډر د اوسپنې په برش والی دی بلکل صفا شوی دی کلیر رنګ ته بلکل تیار ویډیو هم ورسره لایک کړئ چینل هم ورسره سبسکرایب کړئ دا مولا رنګ سره کو ډاټ ګرے بلیک او بلو مکس دا درې واړه چې مکس شي نو دا رنګ به احساس شي ماشاءالله ډېر ښایسته وي پي رنګ دی مدم کلر دی ماشاءالله اوس دا ګیټو شاته پې بل صادر ولګېدو کلر والا تاسو ورته هم وګورئ ماشاءالله ډېر زیات خوند کوي سټارونه هم ډېر خوند کوي